السلام علیکم کرانا دوستان امید هم سر ټول بلغه جوړی استه مرګر په نن ویډیو کې بزرت تاسو وایم چې سریلانکا سه کوم دا بل لوبه ایم له استرالیا نه وګټل یعنی 50 اوړي د لوبه و نه استرالیا نه ګټل دا نو تاسو خپل فکر وکئ چې افغانستان لپاره هم دغه ډیر د تشویش خبره ده ویډیو تر اخره پورې وګورئ په هر څه به تاسو پوه شئ نو راځم زه تاسو ته وایم چې دغه د سریلانکا او د استرالیا نن دریمه 50 اوړي د لوبه ترسره سوله تاسو به دغه لوبه یا کتلی او یا به هم نه کتلی خو ډېره زبردسته لوبه ترسره سوله چې سریلانکا ډېر په اسانۍ سره استرالیا غوندې مضبوطه ټیم ته ماتې ورکړې ده ګوره دغې نه د افغانستان ته یعنې خطر اوس دا د سریلانکا نه یعنې دومره اسانه ټیم نه ده څنګه چې موږ سوچ کوو دغه لوبې ته اول که موږ راسو استرالیا 292 رنز ټارګټ په 50 اوړي د لوبه کې سریلانکا ته ورکړی یعنی ډېر ښه ټارګټ یې ورته سیټ کړی او خو سریلانکا بیا ډېر په اسانۍ سره دغه ټارګټ پوره کړی ده څلور لوبغاړي اوړ شوي دي او دغسې په نهه څلوېښتم اوور کې دغه لوبه ګټلې ده د سریلانکا بعضې لوبغاړي نس سکه په نوم باندې یو لوبغاړی 132 رنز کړي دي او کوسار منډس 13 رنز کړي دي او دې نه علاوه 25 رنزه بیا ډیسل وکړي دي نو مسخد مې د خبرې دا د ګوره سریلانکا په خپل ملک کې یو مضبوطه ټیم ده چې د دې واضحه ثبوت دغه ده چې استرالیا غوندې ټیم ته دوی ماتې ورکړله یعنې خپل ملک کې سریلانکا ډېر قوي ده او د افغانستان سیریز چې کوم سریلانکا سره ترسره کیږي دغه په سریلانکا کې ترسره کیدونکی دی یعنې هوسټنګ یې سریلانکا کې او هغه لوبې د افغانستان لپاره ډېرې مهمې دي هغه سیریز باید افغانستان اتمن سریلانکا نه وګټي که چېرته افغانستان غواړي ورلډ کپ ته ډایرکټ کوالیفای وکړي خیر افغانستان خو ګوره دغه سریلانکا موږ ته ضعیف ښکاري اوس دغې نه علاوه پاکستان ده پاکستان نه موږ باید دوه لوبې خو اتمن وګټو دوه یا یوه خو اتمن باید وګټو هندوستان او استرالیا دي هغه هلته اوس موږ ته چانس نه ښکاري یعنې افغانستان هندوستان ډېر مضبوطه ټیم ده او استرالیا مضبوطه ټیم ده نو دغه دوه ټیمونه دي باید موږ سریلانکا نه که سیریز چېرته وګټو نو بیا به که خیر خبر دغه لاره به موږ ته صفا سي او که خدای نخواسته سریلانکا موږ نه درې واړه 50 اوړیزې لوبې وګټلې او همدغسې پاکستان هم لا نه درې واړه 50 اوړیزې لوبې وګټلې او سریلانکا هلته نیوزیلینډ هم سیریز وګټه نو بیا دغه حساب باندې سریلانکا ورلډ کپ ته ډایرکټ کوالیفای کوي او افغانستان بیا هغه کوالیفای راوند لوبې کوي نو مسخد مې د خبرې دا د افغانستان باید سریلانکا ټیم جدي واخلي او ښه لوبډله ولټه وټاکي په استعداد لوبغاړي ورکې واچي د افغانستان لپاره باید دوی سوچ وکړي راتلونکي کې څومره مهمې لوبې ترسره کیږي باید ښه لوبډله که موږ په دغه سکواډ کې واچوو که نه زه تاسو ته یقین سره ویلی شم چې سریلانکا نه موږ سیریز ګټو او ډېر په اسانۍ سره که خیری ورلډ کپ ته وځو که چېرته واسطه او سفارش ته موږ ونه ګورو که نه نو د افغانستان ټیم ډېر ښه ټیم ده ماشاءالله خو دلته افغانستان داسې واسطه او سفارش ورکې خامخا کار څومره تاسو ووایي هغوی بیا هم پکې سفارشي لوبغاړی اچي نو امید لرو چې دغه وار ته چې کوم سریلانکا سره یا پاکستان سره ښه ښه ټیمونه سره چې افغانستان لوبېږي ښه لوبډله ولټه وټاکي او سریلانکا او پاکستان نه موږ لوبې وګټو خیر دغه پوینټ ټیبل باندې دومره اثر نه کوي دغه د استرالیا چې کومې لوبې دي دا د اف ټی پی پروګرام لوبې نه دي د سریلانکا افغانستان سره د اف ټی پی پروګرام لوبې دي هغې نه پوینټونه ترلاسه کولی شي او نیوزیلینډ سره د اف ټی پی پروګرام لوبې دي تاسو خپل نظر لاندې ما سره په کمنټ کې شریکولی شئ او د کرکټ تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم در سره سبسکرایب کولی شئ او نور ښه وخت ولرئ الله پامان